العزيز الحكيم. Da, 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 da
رحمان تا پکار دي چې دا ټول بس پن بچیو نو سی دا سی وګانی لکه چې بس پن بچی کوي نو یو کا پرو نه چې ټول نو دمینا ورکی دا والله پاتې لا پاتې زندګی لري دې په مینه کې Podem depușa, ne? Asta e, da. Dar e bancă, să fie rămâne.